The Pekhawar High Court, the gate Makhita, Chaudhana, Pekhakiri, Police, Algar, Pashamulia, Ules, Kassan, Jubal. Jubal Kassan, Lady Reading Hospital, Tamunta Kirkleshavi. Hospital Tajuman Mutabik, Jubal Kassan, Kiryo Halat, Tashwish Nagre. Chaudhana Sarazini Garda Taham Zian. Chaudhana Kir Salorana, Pinziki, Lugramapore, Barudin, Mabad, Istimal Kreshavi. Police Ubena. Army Public School Shahidan Nan Pinzama Barsi Sarkari Skulunke the So Galan Skulunke Shahid Mashuman Rabahiki Nusara Deavali Zar Lopara Mukhalefo Desturu Kuran Khwane or Fatia Khwane Tabia Kami Janda Banan Titevi Kalbazar Aswar Lasanke Panane Uras Pekhawar Kiparami Public School Trahaguru Hamleki Yosel Dwadesh Mashuman Pashamul Yosel Yokam Panzos Kasan Shahidan Peshavu The APS Pekhi Pinzame Barsi Pamuka Waziryazam Imran Khan or Sadar Mumlikar Dr. Arif Alvi Biyajal Peghamuna Waziryazam Wai The APS Shahidana or the Hagi Korun Lapara Las Paduayu Beguna Ganshumano the Vinitole Khan Trahaguru Khilaf Mutahid Kare Sadar Mumlikat Khul Tweet Pegham Kiwaidi Chipinze Kalarandi The APS Mashumano or Stazano Katliam Bacharyam Kam Hir Nakri The Devras Payat Kimungdalos coach the Mulkanabat Rahagari and the Hapasandi the Jurahatmo सर्टन करते हैं आप देख लें जैसे हमारे पास ऐसे वालदैन और ऐसे बच्चे मौजूद हैं कोई भी इस मुल्क का बाल बीका नहीं कर सकता और मुझे फखर है मुझे मोहम्मद अली साहब पे इनकी जौजा पे फखर है कि जिन्होंने इस मुल्क के लिए तीन बच्चों की कुर्बानी दी और अभी भी ये कहते हैं कि मेरे बाकी बच्चे भी इस मुल्क पे कुर्बान होने के लिए तैयार हैं The Pekhawar Army Public School, Pekha, the Herawal Ubernada, Pekha Ke, Kakar, Katinze, Kragar, Fancy Workresh away. Park Forge Masha, General Kama Javed Bajwa, the APS Shahidano, Papinza, Barse Peham, Army Chief Shahidano, Dari Kuranota, Salam Peshkare, Wai Chikam, Trahagaruta, Shikast Varka Ulapara, Luis Afar Kareo, the Pakistan, Daman of Salamatia, La Paraba, Yomutekivu, Makibatako. Army Public School ke shahid shwe mashuman o shahadat batar jun ke jwandevi khabar pakhtunkhwa wazir ala mahmood khan lakhwa de aps ke shahid shwe mashuman ko rano saray wali izhar wazir ala wait pakistan ke aman qaim o lapar de biguna mashuman o qurbani bataliyat satalishi daz mayash pade waqt ke subai hukumat de aps shahidan o ko rano saray walar de The APS Shahidano Gham Batal the Dwila Para the Sadmi Sabab Vi Intiha Pasandi O Trahagari Tal the Aman O Taraqai Dukhman Vi The APS Pekhi Pinzame Barsai Pa Mugabi Bas Party Chaman Bilawal Bhutto Zardari Lakhwa Shahidan Ta Raqidat Pir Zamane Bilawal Bhutto Vai Chit Trahagaro Sa Ulatkar O Sarparas Ta Insaniyat Dukhmanan Di The Pekhawar Army Public School Pekhe Lavaje Kami Action Plan Jokre Shave Dwano Pekhoke Zamung Lapara Sabat Mojude Chief Justice Asif Saeed Kosa Samabad Police Academy Ki Dasture Takhitab Chief Justice Waiche Balamarga Da Tasur Mahitara Galesh Police The Tahafus Pazai Bunyadi Hakuna Trodi Asif Saeed Kosa Waili Dishi Aina Okanun Hukumrani The Wagado Bunyadi Hukuno Zaminde The Sparasam December Kalvazaras Palasam, the APS Pekhane Awazi, the Pekhawar, Pakistan, Pore Medu, the Balkidar, Amriki University, Ham, the APS Pekhipara, Yoba Bumpal Nesap Keshamil Kare, Dakitaki Patol and Araki, Mokhalefo Pekhulavaji, Mashuman of Zehnuno, Privati Asrat, Ham, Shamil Kreshavi. The Mashriq Pakistan, the Pekhinan Atasalvik Kalapura, Kalnun Lesavayo Aviayam K, the Bharati Sazishun Labaji Pakistan, Padvo Barhoke, Taksim Shavu, Mashriq Pakistan, Bangladesh, Panama, Dunya Panaksha, Mahitara Galeu. وزیر اعظم عمران خان کو سرکاری دورہ بحرین تھا رسیدلے عمران خان بعد بحرین قانی رضی پر دستور کے ملما پہیز گٹن کبھی وزیر اعظم عمران خان تبا پدی مقاد بحرین آلاز ترین سیول ایوارڈ ہم ورکو ولیشی
وزیراعظم عمران خان بحرین امیر حماد بن عیسی الخلیفہ مبلینا بحرین دورہ کوي. عمران خان په دورے پر مہال اعلی چارواکو سره ملاقات کوي. وزیراعظم په توګه د عمران خان د بحرین لومړی دوره ده. وزیراعظم عمران خان د امریکی سینیٹر لینڈسگرام سره اسلام آباد کې ملاقات ملاقات کې افغانستان مفاهمتی امن په شمول د منطقې په حالاتو او په مختلفو چارو د خیالونو تبادله لینڈسگرام تیره ورځ اسلام آباد ته را رسېدلې. آصف زرداری بیمار ہیں، نواز شریف بیمار ہیں، لیکن یہ بیماری پاکستان میں جب ہوتی ہے اور جیل میں ہوتی ہے تو زیادہ واضح ہوتی ہے، کیونکہ ان میں اتنا تپڑ نہیں ہے، ان میں اتنی کرج نہیں ہے. آصف زرداری تو پھر بھی جیل کاٹنے کے ماہر ہیں، لیکن نواز شریف صاحب میں تو بالکل ہی نہیں ہے. سو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ باہر آ کے یہ اپنے آپ کو ذرا سمجھتے ہیں کہ ہم ریلیکس ہیں. آصف زرداری او نواز شریف چې کله هم جیل ته لاړ شي نو زیات بیمار شي. ریلوے وفاقی وزیر شیخ رشید یو وار بیا په نواز شریف او آصف زرداری تنقید. شیخ رشید وایي که چېرې د ملک معیشت مو ښه کړو نو او غوره حکمراني مو وکړه نو راتلونکي 15 کاله کې به راته حکومت ملاوېږي. لاہور ہائی کورٹ کے دنون لیگ نائب صدر مریم نواز پاسپورٹ واپسی پر درخواست سماعت اصل رشتہ دسمبر پورے ملتوی. سماعت پر وقت نائب لخوا نن ہم جواب نہ رہے جمع کرے شوے. دا جسٹس علی باکر نشوی پر مشورے کی لاہور ہائی کورٹ دو کسیزہ بینچ مریم نواز پر درخواست سماعت کرے. جناب چیئرمین دی وایي چې اول هواګانې د کم ځای راتلې. د پخواني وزیر اعظم شاید خان عباسي ایل این جی کیس کې اسلام آباد احتساب عدالت کې پیښې په وخت میډیا سره خبرې. شاید خان عباسي وایي چې چیف الیکشن کمشنر لپاره دی اپوزیشن د حکومت په تجویز کړې شوې نامه او د نورو ممبرانو لپاره دی حکومت د اپوزیشن په نومونو اتفاق وکړي. د شاید خان عباسي حکومت او اپوزیشن ته مشوره. کوشش کوو چې چیف الیکشن کمشنر او د نورو غړو ټاکنو په شمول د قانون سازۍ په اړه فیصلې د مخالفې ډلې په مشوره وکړې شي. چیف الیکشن کمشنر او نورو غړو تقرری په اړه حکومت او مخالفې ډلې ترمنځ درې ځله ملاقات شوی. د دفاع وزیر پرویز خټک نوخال کې دستوري ته خطاب. پرویز خټک وایي چې مولانا فضل الرحمن خپل منطق لري، داسې نشي کېدی چې څوک حکومت په خپله مرضۍ لرې کړي. دا ناممکنه خبره ده او ډېر زر به دوی ته معلومه هم شي. وخت راغلی چې ملک نه پولیو په مکمل توګه ختمولو لپاره هر یو تن خپل کردار ادا کړي. خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان پولیو مهم آغاز په موقع وینا. وزیر اعلی وایي چې پولیو کیسونو کې اضافه د فکر وړ خبره ده. د حکومت کوشش دی چې انکاري والدین په هر صورت کې رضا کړي. مهم دوران به د 15 کالو نه کم عمر او 6 لکه ماشومان ته پولیو څاڅکې ورکولی شي. پولیو کیمپین جو فیڈرل گورنمنٹ نے آج کا دن کیا تھا تو آج شروع ہونی چاہیے تھی ہر جگہ پہ، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے یہ کمٹمنٹ ہو ہر ایک کی. میں بھی اس لیے یہ جنرل گل ہاسپٹل میں آیا ہوں کہ ہماری یو سی فور جو ہے اس میں زیادہ پرابلم ہمیں ہسٹوریکلی ہوا ہے. سندھ وزیر اعلی مراد علی شاہ ویلی شرپ خور پبلک سکول شہیدان لپارا لاس پا دعایو. مراد علی شاہ وائی چمل کے دا پولیو کی سن کے ورس تروزا اضافہ کی گئی. دا ملک نا پولیو دا منڈ ختم و لپارا مهم گامونا پورتکو. لاہور کی د وکیلانو لخوا په پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی حملہ او توڑ پھوڑ. پشپگم اور اعظم پی آئی سی پر مکمل تو گنا دے فال. انڈور او پی ڈی سروس بند. پنجاب صحت محکمہ پی آئی سی کی سروس پر مکمل تو گا فال کول کی ناکامہ. یو شمیر مریضان نن ہم دو آپریشن او ضروری ٹیسٹوں نا محرومہ.
مقبوضہ کشمیر کی لاک ڈاؤن او کرفیو نن پہ اوسل سلور دیشم اورس کے داخل بارانوں او باورے ورے دولا وجے کشمیری ولس پر مشکلاتوں کے نورہم اضافہ پابندوں لواجی مواساتی رابطے ختمی تعلیمی حال زلے معطل کاروباروں نے تباہ مقبوضہ وعدے پہ لوئی جیل کے بدلا ریوار ولی دبہار ظلموں خاموشہ د مودی حکومت پاکستان د موثره خارجه پالیسۍ له امله په شاک لو مجبوره شوې پاکستان او سعودي د مذهب او کلتور مضبوط تاریخي او درنوالۍ تعلقات لري د خارج دفتر ترجمان ډاکټر فیصل بینا خارج دفتر ترجمان وای د عمران خان سعودي دورې سره به دواړو هیوادونو په تعلقاتو مثبت اثر وشي او دا تعلقات به نور هم مضبوط شي بھارتی رودوا دیا کلو نراسی پا کشمیریانو ظلمون کوی خو کشمیری اولس شکست منلو تا تیار ندی دازاد کشمیر وزیراعظم راجا فاروق حیدر وینا راجا فاروق حیدر وای چې هغه وقت راتلون کې دی چې بھارت د مقبوضه کشمیر نه پتلو او کشمیریان ته په ازادۍ ورکولو مجبوره شي هغه دا هم ویلي چې بھارت په کنټرول لاین بې ګناه وګړي په نښه کوي بھارتی حراست کے یاسین ملک ژوند پا سخت خطری پیخ دی بھارت د کشمیریانو سره ځناورو پر رنگ سلوک کوي حریت مشر یاسین ملک اور ودانی مشال ملک وینا هغه وایي چې نریندر مودی د اقلیتونو لپاره د بھارت ځمکه تنگه کړې او تیرو لسو میاشتو دوران یاسین ملک دې سره ملاقات نه دی شوی د امریکای او کینیډا نه پس برتانی لخوا هم خپل وګړو ته بھارت تلو نه ډډې کولو هدایت برتانی په خپل وګړو غږ کړی چې بھارت کې د هنګامو نه متاثره سیمو د تلو کې احتیاط نه کار واخلي بھارت کې د متنازع بیل منظورې خلاف مختلفو ریاستونو کې هنګامې شروع شوې چې پکې تر دې دمه شپږ کسان د ژوند لاس وینځلې او یو شمېر ژوبل شوې امریکای صدر ڈونلڈ ٹرمپ لخوا قریبا سلور زرا فوجیان واپس کولو اشاره دی لړکی با امریکای صدر راتلون کې اوسو ورځو کې اعلان کوي امریکای ٹی وی چینل سی این این داوا افغانستان کې دا وخت دولس ناسوار زرا پوری امریکای فوجیان موجود دی ضرورت پیښ شو نو د سکیورټي لوزنامې وروستو لیبیا ته فوجي مرسته ورکولو ته تیار یو ترکی صدر رجب طیب اردوان وینا یو مقامی ټی وی سره خبرو کې ترک صدر وینا وا چې ترکی لیبیا سره مشرقي بحر روم کې د خپلو حقونو تحفظ کوي دا سیریز دویم او آخري ټیسټ میچ لپاره پاکستان او شریلنکا کرکټ ټیمونو کراچۍ ته رسیدلي نن دواړه ټیمونه آرام کوي او سبا له بعد بالینګ بیټنګ او فیلډینګ پریکټس کوي د سیریز آخري میچ به روانې میاشت نولسمې نیټې کراچۍ نېشنل سټیډیم کې شروع کیږي په انډیا کې لوبېدلي د سیریز ډومبیا ټیسټ میچ د باران له وجې برابر پاتې شوی پینڈئی ٹیسٹ کے دکامی ٹیم اوپنر عابد علی ورلڈ ریکارڈ اوپنر بیٹسمین عابد علی ون ڈے اور ٹیسٹ کی پڑونبے میچ کے سنچری جوڑے کھڑے عابد علی پر ٹیسٹ اور ون ڈے کی پر ڈیبیو سنچری کولو دا کرکٹ نڑے ڈنبے لبھاڑے جوڑ چوے عابد علی روان کال مارچ کے آسٹریلیا خلاف پل ون ڈے ڈیبیو میچ کے ہم سنچری کڑوا د ویسٹ انڈیز د لاسو بھارت تا ڈنبے ون ڈے میچ کی پاتو وکٹو شکست ویسٹ انڈیز تر ادری میچنو سیریز کی او صفر سرا برتری کوربا ٹیم د دو سوا و اتیا رنزونو هدف ویسٹ انڈیز تا تسل ویختو ورکی دا او دولو بخاڑو بزیان پورا کھڑے ویسٹ انڈیز لخوا دا شای ہوپ یو سل دوا او دا شای مرون ناقابل شکست یو سل یو کم سل ویخت رنزونو